یهود او د کفارانو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ترنګ تکلیفونه رسول کله به گزارونه او کله خوره او کله نمونه کې خودل قسمه قسمو کنه یو ځل یهودیان راغلیو نبي علیه السلام باندي سلام اچونه و اسالم علیکم د دې مطلب داو چې د نبی, نبی علیه السلام ته خیری کولي نبی علیه السلام ته یو قسم لک انزل کولو چې پتا ده د خپل نه بیماری راشي پتاد مرغراشي او لکه خير غون دي کولا نو نبي صلى الله عليه وسلم داغي د خيرو په جواب کې خيره و نه کړې داغي د کانزلو په جواب کې کانزل نه کولا بلکې نبي عليه السلام صرف وعليكم عائشہ رضی الله تعالی عنها غسش وا خپشوا چې لکه د ظالمان څخه نو هغه جواب ورکړه يهودو لا چې پتا سورې ده الله لعنتی پتا سره دا الله غځبي او پتا صبح اندري دا سامي دا مرګ دی پتا سو راشي نبي عليه الصلاه والسلام اخلاق او د وګورا دی بيبي تيوي مې ها دا سم کا مونږ چې زنا نه دا ماوس تا په سر باندې چاله جواب ورکي مونږ ویواله دا پاین ساب سمکار دیو ک په ماده ننګو کو په ماده جانګو کو زکه خو هي سنګو کو کنه مونږ په خوشالي کو चौड़ों पसर बांध दी जाऊंगा जमा ओ हो दाद पैगम्बर नलवे मकाम मरतबद चादा लेकिन नबी सलातम आयशरदी अल्लाह तहत तवे आयशे या आयशा ओ आयशे नबी आ सलातलाम व तवे मकवा ए आयश मकवा महलन या आयशा नरमिकवा एयशा पदमा ए आयशा आलही के बे रफ़ के سالہ پر کار دی چتن نرمیو کې نرمي د قران د مینس ته کېدارې چې وليت لطف نرمي کوي موسی عليه السلام چې فرعون وند سالم لته نو الله پاک ورته ویلو چې فقول لهو قولا لین نرمه سره وت خبره کوي نبی عليه السلام عائشه رضی الله تعالی عنها ته وی نرمي و یا کې ولعنف والفحشه او ځان ساته دا سخت نه او د بدگو ی نه د غلط خلې نه ځان اوساته غلط الفاظ مې استعمال واه پکا خلنه او سخت خبري چاته مکوا کانزل مکوا بد خلم مچلا وا وګوره نبي عليه صلوات و سلام اغه يهود ته کانزل نه منکلا نو ماو تعالی په کار دي کزما اوس تا کور والا گاون یانو تا زما اوس تا خپلوانو تا مسلمانانو تا کانزل کې پی غورونه و تا کې باده ردی وته وی نو ما وتعال امک نکویل پکار دی کنه دا تربیته دا امک نکویل کنه او دا تربیه زمو استاد مدارس چې دابه کو او د دې بخيال ساتو یو صحابی راغ نبی صلی الله علیه و سلام له ډیر قیمتي اوخرا وسته یو زالو او ویدا وی بس فی سبیل الله مو او علی اوخ ډیر مزیدار او قیمتي نبی صلی الله علیه و سلم اغه انصاری ته وی وی ګورہ لکه بهای او مل قیامت سب اهمیت ناقام استاد پاراباد قیامت پرواز باندې د دې یو اوخ په بدل باندې وسو اوخانی وسو اوغه بی وسو اوخان بدل الله د یو په بدل الله پاک ته یو نه کې بدلا یو پلس او یو په وسو باندې نوې طالب الله پاک د وسو اوخانو اجر او ثواب د قیامت پرواز باندې دار کړي څو راستاپه د عمل کې اخلاص ته څو راستاپه زړه کې غمني نه شوق ده او د الله په نامه باندې ورکړکې نوې کولیه مختومه ته د ټول با مواروالې معنی مطلب داري قیمتي بي قیمتي ینه ډیر لوی اجر بدله الله درکې په قیامت کې او کنه دا د قیامت ورځ دا یقین ساتل پکار دی کومه غبد کړې دي نو اومه د قیامت ورځ روانه ده تریت تیار یو داخلاق چې چا سره هم بد کړی دی دی بزمون نا غ خپل بدل او غ خپل حساب کتاب واړی ااو زمونږ نیکه بزمون نا په اږي کې زی کچا ته ام تکلیف رسوله ده کړهچا بیزتیم کړی را کړهچا وینم ته کړی را نو د دې په بدل کې بزمون غو استادو کدا کار مون کړی نیکه برانزی او کنه کې ختم شي نبيہ بداغي غونا لم ما ستاسر باندې انبارکی کی قیامت را روان دي اوخه مخوکړی دي دلته هم خېګړه کړی دا خېګړه دغه د چخل مال کده الله یې څوک پلو پیسو کده الله د نامې برخوکا زکات په صحیح طریقه باندې ورکا زکات د خپل مال او زکات کال په کال باندې ورکا د بعد خلکو خیال دای چې د زکات په عمر کې او زال دي نذا الله بني ادمه زکات تخپل دکان حساب کتاب خال پخال باندې کاوا فصل چرورسی نو څنګه چرورسی دنو اتو حقو یوم حسوادی بس چتا لو کو تا تیار کا فصل نو الله حق ور کاوا نن زمو مسلمانانو کې د زکات او د خیرات بیا خاص کر پښتنو کې د شوق او د مینګور ډیر رضایته کما دا یله کدا الله بنی آدم تا سر باغوان د باغوان نوته درمه یې ساغه لا ورکه ستاپه پاساله ستاپه زما کې چې 3 روپې وشی درمه روپې داګه دا او هغه به غواندې اسې تاسو سره کار کړې دي او رب چې پیدا کړې او دا زما کې دلته در کړې دا. دا بدن دلته در کړلې د کورلو ایربو دا بدن دي هغه ستانه مثال لس مغاړی یا شلم مغاړی یا سلوي ختمه روپې فزکات کې ناغستاړن کېږي یدا الله باندې ادمه سبا قیامت را روان دي کدلته دي بیمانی کړي نو نبي صلى الله عليه وسلم ویلو چګورا کم یو صړی چې بے وا دې چلے دلې ده لو زنه مات کړي چې قران ویلو او فوب بعهد الله پورا والیو کې فلوزنه باندې وا اوفو بالعهد ان العهد کان مسولا لو زنه پرکه وس کا غلواز بنيان سره د کا غلواز الله سره ده کا غل <سؤال> لازم انسانانو یو بل سره کړی دي نو چې چا به لازمې کړی دي یو حدیث کې خداام راضی چې د به لازمې نتیجه بدای چستا سو دشمن د مسلمانانو په پتا سو غالیبه او تاسو به کمزوري ے تاسو به لري او دلته دی حدیث پاک کې د مسلم شریف 1479 نمبر 79 نمبر حدیث پاک دی لیکل چې نبی صلی الله علیه و سلم وای چې لیکل حاضرن لواؤم یوم القیامه دا اریو بیلوز سره دی د پاره چې وادي یې مات کړې دي لوځونه مات کړې ری چاله کاندار ور کړې او خبره و سره کړی دا او بلاروس 50 روپې سیواراله وعده ما تا چاله ز مکه ور کړې دا خبره و سره یې کړې او هغه سره مثال اګریمنت شوه ری او بلاروس مات کړ د 100 روپو د پاره دا بیلوز سره لري چاله سروي ور کړې ده خبره کړی دا او بلارواد بیا چایو سل روپې والا سیاوا دی یاد کړي هغه سودا پاته راوغه توې ته پیسې والا او بل لے ور کېد سل روپو ده پارا کنه چرته بلخ پلووان وته وی چې باید اسستاخ ور کړلې هغه شوی جبې د پاسا وت خپلوان ویني به خپلوانو خیال ساتم د پیسو خیال ساتم دا ټول غدار ده د بیلوزی دا نبی له صلوات او سلام وي د عرب لوزا سړی ده پارا له واه عمل قیامت جانډا بې د قیامت پرواز باندې جانډا یو نخبې ارسوق به پیږي چې دا هغه بیلوزه سره د ملامت شرمنده بې او بې قدر غدرتي په اندازات د دا هغه بیلوزې چې سور د بیلوزي وا سورې بېماني وا وا د خلاف وا نو دا غي مناسب با دا غي مناسب بر د هغه جانډای دا, دا غي مناسب بر د هغه نخي ا ک نخبان دې به پیژن دي چې نو الله پاک دې کی چه دې منافقان صفات نمونګه الله بچو ساتي زکا د منافق پسې پات کیو دا او چې کانځل بکې یاو دا او چې بې لوځه بي واده بمتي امانت کې کی بخيانت کوي کانا او خبرو کې بدارو غوېدا د منافقان صفاتونه وو